A charge cricketing medal starts here. That's big appeal. That can be the massive loss given. د کچلاغ اوسیدونکو 19 کلن عبدالرازق غواړي په راتلونکي کې د کرکټ یو مسلکي مبصر جوړ شي. Starts running and he looks too dangerous as well. Great shot. Trustworthy shot. No one there to secure the boundary. That's gone all the way for four. Great opposition by the teammates as well. خپل زیار ته پکتو هغه ډاډمن دی. یو ورځ به نړیوالو لوبو کې په کمنټري کولو بریالی کیږي. موږ په معاشره کې د کرکټ کمنټیټر داسې خلکو بالکل کمی ده. نو ما دا غوښتل له وخته چې زه د کرکټ پلیئر جوړ شم، خو د سهولیتو د نه دستیابۍ له وجې نه بیا ما دا فیصله وکړه چې زه به ضرور د کرکټ سره ریلیټډ پاتې کیږم. نو ما غوښتل چې زه د کرکټ د تبصرې د کمنټري انتخاب وکړم. زه دومره سیلف کانفیډنټ یم چې زه وایم که نه یو ورځ به زه خامخا انشاءالله انټرنیشنل مایک په لاس کې نیسم او کرکټ کمنټري به کوم، تبصره به کوم. You can see the cricket fans' emotion here around the ground. They are so emotional, and that is the beauty of the ZPL, that the fans. کڅه هم عبدالرازق د پاکستان اوسیدونکو دی، خو ارمان یې دی چې د کمنټري په ډګر کې د افغانستان استازیتوب وکړي. خو د افغانستان پر روان ناسرګند سیاسي وضعیت کې امکان نه ویني چې دغه ارمان یې پوره شي. ډېر مایوسي انسان درېږي چې زه د خپل کور په وجود کې د بل په کور کې لګیم. خو بهرحال هغه خو ټولو ته معلوم دي په ګران وطن افغانستان کې څنګه حالات دي. انټرټینمنټ ریلیټډ هر انسان، هر فرد نشي کولی په افغانستان کې دیشانو ته مطلب جریان ورکی. خو د وخت له تیریدا سره، د وخت جریان سره شاید ښایي دا شیان ټول سم شي، خو فیلال زموږ لپاره داسې خاص چانس موقع نست. And there we go. That's out. That's a big loss. That's a big position in a big exam in د عبدالرازق په وینا هغه د رواني انګلیسي ژبې د زده کړې ترڅنګ د بیان پر انداز او ښکلا هم خورا ډیر زیار ایستلی. ما ډیر سخت محنت وکړه د انګریزي لپاره او الحمدلله په دې کامیاب شوم چې انګریزي په روانه ژبه وایم. کرکټ کمنټر باید داسې وي چې هغه د کچن څخه یو خور، د کمرې څخه یو ورور راسي او ستا د کمنټري له وجې نه دومره باید جالب وي چې هغه کرکټ ګیم ته کښېني. نو که ځان ته وګورم، زه په ځان کې دا کوالیفیکیشنز وینم او پوره امید یم چې د کرکټ تبصره په مخ وړاندې بیایم. که څه هم عبدالرازق خفه دی چې په دولتي کچه نه دی سایل شوی، خو ډاډمن دی چې یو ورځ به د یو ښه مبصر په توګه نړیوالو ته ځان ورپېژني. سالمین خپلواک، امریکا ژغ، کوټه. A great care right now. The game has now been so sensational. A total target of 100 has been given to the team.